الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورہ نساء 19 نمبر آیات تے. زمانے جاہلیت کی بدا رواجو چے کلب خزا کونڈا شو نو دا دی خزے مشر زوی یا بل دا سے قریبی رشتہ دار با د دې خزې د پاسه کپڑا واچولا یا د دې د خیمې یعنی کوټې د پاسه به کپڑا واچولا او د دې مقصد بداو چې دا اوس لکه څنګه چې د وراثت مال دی نو دا د وراثت نکاح شو بس دا د په نکاح کې رااله یا کچری د دې کپړې اچولو نه مخکې مخکې به دا ښځه خپل پلار لړه نه بیا به خپله خود مختاره وه نو چې کله به د دې خاوند مړ شو دې د پاسه به چا کپړه واچوله یا د دې خیمې د پاسه به چا کپړه واچوله نو بس هغه به ورسره نکاح کوله نوې نکاح به هم نه کوله مهر به ول هم نه ورکو بل چا یا به داسې وکړو چې د دې اختیار به ځان سره کېښودو او دا به بل چا ته په نکاح کړه او دې ته به چې په وراثت کې څه میلو شوي نو هغه به ځان ته کړو مال به یې ته وخوړو. بہرحال بیا یو صحابی و دا هغه انتقال شو او دا هغه په ښځه باندې د ده مشر زوی کپړه واچوله خو تنګوله وې خرچه به یې هم نه ورکوله او رشته به یې ورسره هم نه قایموله. هغې نبی علیه السلام ته شکایت وکړو چې دغسې خاوند مې مړ شو او زما زوی چې کم دی نو زه ورته په نکاح کې شوی یم اوس نه راله خرچه راکي نه مې خواته راځي نه مې لار پرېځي. نبی علیه السلام ورته وفرمایل چې ته خپل کور کې لاړه شه کینه تر هغې پورې چې الله تعالی ستا باره کې څه حکم نازل کړي. نو الله وفرمایل یا ایها الذین آمنوا ای د ایمان خاوندانو لا یحل حلال نه دي لکم تاسو دپاره ان ترثوا چې وارثان شئ تاسو نساء د خزو کرهن په جبر سره په ظلم سره په زبردستی سره. ګوره الله تعالی ومن رایټس بیانی کنه د قرآن کې الله ډیر زیات د خزو حقوق بیان کړي چې خزو سره داسې وکړي او دا وسره وکړي او دا وسره وکړي ځکه چې کله قرآن نازلېده نو په خزو باندې ډیر زیات اکسټریم ظلم کېده. ګوره دا سوره د ظلم انتها وه چې تا به نکاح ته هم نه پرېښوده په خپل به دې ورسره نکاح وکړو هغې ته چې بس میلو شو ترکه په وراثت کې به دې تم واخېستو یا به دې بل چا له په نکاح کړه او مهر به دې ځان سره کې خود د ظلم انتها وه. نو الله فرمایل چې ای مؤمنانو تاسو په زبردستی د ښځو وارثان مه جوړیږئ ولا تعدلوهن او مه منع کوئ هغې په زبردستی سره دی مو ایساروئ لتذهبو د پاره د دې چې واخلئ تاسو د دې د پاره په دې خیال یې مه ایساروئ په دې خیال یې مه منع کوئ چې د دې نه څه واخلئ سو ببعض څه په هغې کې ما کم چې آتیتموهن ورکړل تاسو هغې ته څه چې تاسو یو ځل دې ته په مهر کې ورکړي دي نو اوس یې منې کومه تنګویمه د پاره د دې چې د مهر کې دینه واپس څه واخلي نو او نه په دې خیال باندې دی منې کوه تنګوه چې تاسو هغې له یو ځل څه ورکړي دي د هغې نه څه برخه واخلي. ابن عباس رضی الله عنهما فرمای چې دا آیت د هغه کس باره کې دی چې په خپله ښځې طرف ته یا رغبت نی او صحبت نه یا نفرت کی خود باندې د ښځې مهر واجب دی اوس دې د ښځه تنګول غواړي ځکه چې څه دې به کوم مهر ورکي یا ورکوونکی دی نو چې دا ښځه دته دا په خپله بس پرېږدي او ځان ته خلاص کړي. نو ولا تعدلوهن دا تنګولو په تنګولو سره ځان سره اسارول د دین الله تعالی منع فرمایله چې داسې مه کوئ. ګوره دا بل هو حق دی الا ان یاتینا الا مگر ان چې یاتینا هغې وکړي هغې راتله وکړي بفاحشه په بدکارۍ
مبینه ښکارا. خو که ښکاره بدکاري یې وکړه نو بیا د ایسارولو حق شته چې دا تکلیف او دا اذیت دي ته ورسي. خو ګوره بیا ورپسې الله بل حق بیانی، خیال یې ساتي، وعاشروهن، جون تیروي هغې سره بالمعروف، په ښه طریقې سره دې ښځو سره ښه طریقې سره جون تیر کړي. ګوره بیا الله تعالی فرمایي فإن کرهتموهن، که چېرې تاسو هغه عادت هغې کې ستاسو ناخوښ یا شکل دې ناخوښ دی، صورت دې ناخوښ دی، نو بیا هم طلاق مه ورکوه، پرېږدی مه، طلاق لاسټ آپشن دی. فإن کچرې کرهتموهن، تاسو نه خوښوئ هغې، فعسا، نو لرې نه ده، نږدې ده چې ان تکرهو، چې تاسو به نه خوښوئ شیئا، یو څیز، ویجعل الله، او پیدا به کړي الله فیه، په هغې کې خیرا کثیرا، ډېر لوی خیر، ډېر لوی فایدې به پکې الله تعالی تاسو لپاره پیدا کړي، کیدی شي بهترین اولاد الله تعالی تاسو له دې نه درکړي. نو ګوره بیا هم الله وي که چېرې ستاسو خوښې نه، بیا یې هم ځان سره وساتئ، صبر پرې وکړئ، ځان سره چې کوم دی ایسارې کې کورونو کې، او ښه معامله ورسره وکړئ، ښه زندگی ورسره تېروئ، کیدی شي الله تعالی دا ستاسو لپاره فایده مند کړي. خو بیا هم که چېرې وإن اردتم، او که چېرې تاسو غواړئ استبدال، بدلول، زوج ښځه، مکان زوج په ځای د بلې ښځې، خو که چېرې بیا هم ستا ګزاره نه کېږي او د یو ښځې په ځای ته بده ښځه بدلول غواړي، وآتیتم، او تاسو ورکړي وي احداهن، یوې ته له هغې نه قنطارا، ډېر مالونه، فلا تأخذوا، نو واپس مه اخلئ، منه، له هغې نه شیئا، سسیز، که چېرې ډېر زیات مهر دې ورکړي. ګوره دې آیات نه دا هم استدلال شوی دی چې مهر هر څومره زیات ورکولی شي دا جایز دی. نو که چېرې تا یو ښځې له ډېر زیات مهر ورکړي او توس هغه پرېښودل غواړي او بله کول غواړي، نو اوس هم دا مهر ته واپس مه اخله، ځکه اتأخذونه، آیا تاسو اخلئ هغه، آیا تاسو دغه مهر واپس، دغه مال واپس اغستل غواړئ؟ بهتانا، په بهتان تړلو، هغې ښځه باندې تا الزام وتړو، و اسمن، او په ګناه مبینه ښکاره سره، اوس ته په څه ناڅه طریقې سره دا ښځه تنګې، الزام پې لګې، ظلم پې کې چې دا څه ناڅه مال تا ته واپس کړي، یا ته د دې نه څه ناڅه مهر اخري واپس په ظلم سره، نو داسې مه کوه. وکیف، او څنګه تأخذونه، تاسو اغستلی شئ دغه مهر، وقد، او حلال دا دی، او حال دا دی، وقد، او په تحقیق سره، افدا رسیدلی دي، بعضكم الى بعض، زن لتاسو نه زنو ته، یعنی به طور ښځه خاوند، هر کله چې تاسو یو بل سره لیدل کتل وکړو، واخذنا، او هغې اغستې دي، منکم، لتاسو نه، میثاقا غلیظا، اقرار سخت، او هغې لتاسو نه د نکاح پوه اقرار قول اغستی دی، نو د دې نه پس چې کوم دی دا مهر چې کوم دی واپس دې مه اخله، ظلم پې مه کوه. البته که کوروالی نه شوی، نو نیم مهر چې کوم دی دا واپس کیدی شي، د دې ذکر تېر شوی دی. الله تعالی دې ماته تاسو په قرآن باندې عمل کول توفیق راکړي. واخر دعوانا الحمدلله رب العالمین.